اغه کوم شه دې چې جوړ د لرګینه د خو سوزینه تر ما ازغه مې نه دنګې روجه ته وته نه ما ازغه مې بند اغه کوم شه دې چې مونږه روړو خوراک لا او خورینه زخر وینو زخر هم سره پړې شي چې څوک خورینه را اندوانه اینو اندوانه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو قدرمن کتم کو یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یو د پښتون یار ټی وی د شیشینا یونس پښتون یار امید لرو چې تاسو روغ جوړ به خاط به آباد به زمونږ د ویډیو په انتظار به ګرانو کتم کو د اختر دویم ورځ د سپلم تنګې د بنیر د خپل سیمه د خپل علاقې د زبردست علاقې د مختلف قسمه خلک د مختلف قسمه زیانو نه راغلي دي دا غی سره خبرې کړې کو یو مزاحیه پروګرام کو سپیشل د مسافرو لپاره نو کتم کو موږ د وسوال را وړي دي سوالونه زموږ غدا دي چې هغه کم شه دي چې موږ روړو د خوراک لپاره خو موږ خورونه او د نمبر کوېشن زموږ غدا دي چې هغه کم شه دي چې ډول د لرګي نه دي او سوځینه قدرمن کتم کو تاسو له جواب درځي نو موږ لراکه جواب د کمنټ په لیکا او موږ بدل تر خپل خپل خلکو نه خپل خپل ته پوښتنه کوم چاته زما موږ سره اوس دره ته وځه اختر څنګه روان اختر خو ما بل په کال په شان نه دی خو بیا هم خدي گزاره کی ها وا یو مزاحیه ته پوښتنه کو جواب راکې کنه مخا مخا به تر کوم کم شه چې مونږه روړو خوراک ته پاره او بیا خورونه نو چې نه خورې نو خوستا او خاطر چې یو شی ته راوړې نو ته نه خورې مونږه خورې نه شو نو خورې دا خو زخر دي سړې نه شو خورې نو زخر وې نو زخر هم سړې خورې شي چې څوک خورې نه خورې نه نه خورې دا ته خورې نه شي سړې خو نه خورې و لیونی کو خورې دا کو ته روغې کو لیونی خدا خورې نه نه ګرا نه دا دا څه شک نه نه مشکل ده یو کو ګورې نو بیا به خیره ته صحیح ده یو ته پوس بلکو چا کم شه چې جوړ د لرګي نه دي او سوځي نه نو چې ور ورته بار کا یار لرګي سوځي او په دې کې صرف کجور ده چې غور نه علي لکه بګرا نه علي بګرا نه علي ور خو خلک اوا تاړو ور نه علي نو بس دا خو چې ور ورته بل کین هر شی ور چې لرګي خام خام نه لرګي د جوړ د لرګي نه ول نه پیدا کیږي چې لرګي جوړ د لرګي نه ده علي نه نو دا خو کو تاسو ویډیو ګوره تاسو په اخر کې لاس کو زه چې ما دا جواب وو بیا چې څومره تیلې دی ورو اډي به خلاص کا ور نه علي چې جوړ بدل لرګي نه چې پټرول دوا شایم پټرول چې پیوا شایم پټرول تاسو موږ معلومات کو لګا دا هر شی رته کوی دره ته مسافر رونا دی ګوري څه پیغام ورکړ بس مسافر رو د هونن سبا او بار هغه د ټول په لغه کې دي مشکلات کې دي صبر دې کې دي صبر نه نور څه نشته کنه دلته حالات کې دي یار سړی په خپل ځای کې لري سمو ته واغانی چې مسافر رونا خدای پاک راغی خپل وطن ته واپس راوړي چې کمال تدین چې خپل مقصدونه خدای پوره کړي واپس راشي شعر مې ورته وای کنه نو شیخ بتو اموی زما د قبر په تختره جانان نمولی کای های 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 زما د قبر په تختره جانان نمولی کای ویزه د جانان په نوم یادې ګم ما سوک نه پیژنې های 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 ډېر زبردست ډېر مهرباني څنګه بدلته موږ سره بلی او کس ولړ له سره غف شپ لګو السلام علیکم وعلیکم السلام نام یې سره جان شیر نوم مې ورو بونه رسودن کم کاوګا کاوګا سره تعلق ساتي او بیا روزه در باندې څنګه تیرا روزه خو ماشاءالله سکال ډېر راځه خپل روزه تر وتا موسم بګم خو اختر دې څنګه روان دي اختر خو ماشاءالله ډېر زبردست روان دي خو لري کرونا له وجې نه ځلې نه اوټ کېدل لګو ممنوع شوی دي نه په دې وجه باندې عوامو ته ډېر زیات تکلیف دي دلته سره پار راغلي دلته خوراله مو وره لک سیل بو کو چکر بو راول غوسله آزاد کو مسافرې ته چاته کړي دا مسافرې خو مې اوس هم مسافرې په چټه راغلې ما کوم ځای نه آر مې کېما باجوړ نه راغلې مې په چټه ښه باجوړ نه راغلې دره ته یو مزاحیه ته پوښتنه کو جواب به راګه کنه بالکل جواب به در کوم جواب راځي هغه کوم شی دی چې جوړ د لرګي نه د خو سوځي نه یاره دې جواب کوم مشکل دی مرسن مشکل دی ګل ډېر زیاده څه ولا کو کنه ما غو ته جون یاره ما غو منه ځنګ روزه تر وته ما غو می بند دی ته کراله لې ډېر چوکیا پرې ته دی یاره برېت خو ار می کې برېت مزه کینه بده وځم برېت پرې خو دلو مجلک سور سار برابر سور سار برابر سور سار برابر کړل دی ایو ته بوز بل کو هغه کم شه چې مونږ غړو خوراک ته پاره خوري نه یاره دا خو با اندوانه اینو اندوانه په اندوانه خو یوري شمو ځان وای یاره خیر روزه کې ځان نه شو وځل نه اندوانه لمیا خوري نه اندوانه خاله خوري خو په کوجا کې په کوجا کې نه په روزه کې بیا پېښ روزه ماته ټیم فلم خوري نه یاره
خلق خوری مزه ته نه خوری زه نه خورم نه ته وایا است یو شیر دردی کولی یو شیرم یو شیر خبره ده بالکل و ما ګورا د قیامت پرز بهشت تخکل کیږي وا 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 یو وایا پرز بهشت تخکل کیږي ما جولای بوینه ولې تابو غواړم ای شاباسه وره وره مسافر مسافر چې پدیم نه خوشاله کینو بیا بد بکینو بد بک بالکل بد بکی ته پیغام ورکای مسافر مسافر ته زما طرف دا خصوصي پیغام دی چې ټول مسافر ته غره په نظر اختر مبارکي ورکوم او مسافر د خپل مسافره کې خوشاله شي اور مسافرانہ بغیر زندگی تیرول ڈیر در گران دی او کوم دل ته تعلیم کړه وے نو الله پاک پس نوکری را کړه او چې نوکری نشته زموږ مل غریب دی نه خامخا مسافرونه د بغیر خپکی کنا او ځوان جان مسافرې باندې ډیر خخ کاری مسافرې جوړه ده ځوانانو لپاره د ځوانانو لپاره مسافرې جوړه ده ډیر مهرباني ډیر شکریا اگرانہ قدرمن کتن کو دلتا مگر بڑی اوکا سولا لے اثر خبر کو السلام علیکم وعلیکم السلام اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زو د بنیر یوسیدن کے ما خاص طور د گوگا گلی نوم می زیارت خان دے او استاد سو جس خبر تری کوے دا غیب درم جواب دے ہاں ادھر تو آیا اختر سم روان دے اختر ډیر خولی روان دے ډیر مزیدار روان دے مرګری پکې ټول چکر لراوتی دی او خاص طور د حالات لک خراب دی نو د دې سره مرګرو کې لک کمی بشی راغله دے ہاں ادھر تو یو مزاقیا تفوس تنا گجو کر کے انشاءاللہ جے تمن دا کولی بالکل بہتر کو کم شے چے جول دل لگین دا خوشو زینا نو رور مہ تا روزہ تے روتے دا کمپیوٹر کے لگ بار غلا غلے دے کمپیوٹر گڈ واٹ ہاں گڈ واٹ دے نو سوچ پتی کو انشاءاللہ کی دی سی بلوا رہے کہ یوزے شو وی وی دتا بیا خوشو وے مکنا ویڈیو لاس کے جوے مکنا لے گئے وے انو چې تیرا ته وای نو څو وای کدا سی پکې نور د کی دوی نه خیر دی او وای تیرا ته وای چې هغه کم شه چې مونږه روړو د خوراک ته پاره او خوري نه نو زما په یقین باندې خو ځوان چې سړې موړ شي نه هغه ته هر شي کې دی نه قبل شي ته پاتې شي هغه ته پاتې شي او ته چې مونږه خوراک لروړو نه خوراک پکار دی چې سړې موړ شي نو بیا کا ول ډېر خوښ شي ورګه خو نور نه دا مو خوړی نه شو کنه نو خوړی نه شو کنه دا مو نور لکه تو وګیرم نه شو نه نار وتی دا وګیرم نه شو کنه نه نو څه وځه سره نو دا خو دا کوم لنجا نه کنه نو اوس پاتانه نه کی څه وځه راته وای راته وای نو ډیر ته وایسه شیر مر درځي ډیر الا کنه وې واس می دومره نشتا چې تاسو تاسو مل مستیا وکم وا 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 واس می دومره نشتا چې تاسو تاسو مل مستیا وکم دا خو یو دستور وی چې شاهان زی ملنګانو دا ای شاباسه ډیر زبردست یو بل وای الا کشتے میں امیدونو دروانہ کشتے میں امیدونو دروانہ رسی بساحل تا مارا سید رب نیولی دا ہائے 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 مسافر قدرمنو مسافر تا دزڑ د کومی نار کلے او سلامونا زکات مسافر رونو بے گوری خپکی کی بڑے خپل ملک تا ډیر خپل ملک تے بڑے تمام ملک کے زمون د بنیر پشان علاقہ او مل او دا سی او چینه دا سی پړونا دا سی مرګری یو ځای نه پیدا کیږي ټول مرګرو ته د ضرورت کومې نه دوا سلام وایي د الله په امان ډیره مهرباني ډیره شکریا ستاسو کتون کو دلته موږ سره بلی وکاس ولړل سره خبرې درې کو السلام علیکم وعلیکم السلام چا نام دې سره نو عمران الله دې نو کوم ځای سره تعلق ساتي زه د ام دلی سره تعلق ساتم خاطر دې روزه ته باندې سم وتی وکنه او جی روزي خو وتی خدا شری در سلو روزه ډیر ګرانې وي تو دې وکنه او جی تو دې هبل لو نو پکې نو ناغه فوج باندې ډیر ګرانې وي ها ادر ته وای چې اختر دې سم روان اختر شکر الحمدللہ ډیر خو مسافر دې چې تکړې مسافر مینه نه کړې دې دتاله خبره کنا اسی یاره د څه هورا ده خدا کم مسافر رونه چې ګمدی اغي راشیا کمه خبرې کوي نه یاره اغا دړ می دتل نه ټکی کنا او جی بالکل بالکل یو مزاخیه ته پوښتنه کو جواب پیرا کنا یاره جی ګورو غره کوشش کو ان شاء الله کو راتو در اغا کم شه ده چې مونږه راوړو خوراک لا او خوروي نه مونږه راوړو خوراک لا او خوروي نه یار دا څه خو ولي ارشد کې دی شي خو پر څه چې موږ هرونه ولي نه څه وړي خو دا څنګه راوړو خوراک د پاره او بیا هرونه شي نه شي کېدای چې موږ راوړو هروینه هروینه اه پروګرام چې کثیر ګور پروګرام وګورې ان شاء الله ما سره اسلام
اخیرا کہ ان شاء اللہ چتا سو تاسو جواب پتا سو بالکل ملاوی بالکل وګور وی او تاسو بالکل جار کم شه دے چې د لرګین جوړ د خصوصی نه ها نو داسې هموم شه نه ته مونږ نه سوځو نه سوځو نه سوځو او ته سوځو نو خامہ جوړ د لرګین نه جوړ د لرګین نه خو نه سوځو چې سوځو سوځو نه نه کنه چې ته سوځای نه نه ها ها یار دا هو سوچ په کوم ماغه ماغه خو روزو خبر کې ٹھیک ده څه پیغام ورکړه شاټ پیغام ورکړه بس دا هو ټول مسافر ته زماده طرف نه اختر مبارک شه او سمرم نور مسلمانان چې دي او خاص کر سپیشلی کشمیر کم خلک چې دي غي ته ډیر ډیر اختر مبارکي ورکوم ډیر مهرباني ډیر شکر گران کتون کو دل دمو سرا یو کس ولار لغه سرا خبر تر کو گپ شپ سر لگو السلام علیکم وعلیکم السلام بادشاہ نام ہے سرا فضل ہادی کم جے سر تعلق ساتھ جی آباد جی آباد سر پر راغلے بس سر وہ تو یار چکر لما جی گرے ٹائم اختر موسم روان اختر دل اللہ رحم شکر دے کھلے مسافری مجھے تکڑے یار مسافری میں نہ رکڑے خدا سے چکر لو تے ملیشیا تے ملیشیا تے چکر لتے ہاں ہاں ایو مزاحیہ تپوستان کو اختر دے کنا مسافر اسپیشل دغه په پرمایش باندې پروگرام ارینج کو نو جواب به خوراکه کړه یاره ګور ونه کوس ها دا راته وای چې هغه کم شه دی چې جوړ د لرګینه د خصوصی نه یاره والله ګور ته دې شي پته اسی اندازې سره نشته لا ته پته ده نو روزه خون تیر وته نو ته خوره بندا ما نیولې نه دینو دا ولي ټیک نه ما دا څه وای دې سم مسله ده ما د جوړونو مسله ده بیمار يم اوس گزاره شه او د الله رحم دې شکر مسافر رونه دې ګوري س پیغام ورکړه نو بس اختر دے او دیوامو ته دا پیل دے چې دغه د محالات خولې نه دي او لکه احتیاط پکار دے کنه ډیره غنه غونه نه جوړي او لکه حکومت هم بار بار وینا غانی کی نو بس دغه دغه دی ډیره مهرباني ډیره شکریا ده بدل ګرانو کتن کو تل تمو سره بلی او کا سولړ غاډې لاندې اختر دې مخه تو ګره او غاډې لاندې خو ته پوښتې کو چا سبا چور السلام علیکم وعلیکم السلام درته وای نمبر سره زبیر د کوم ځای سره تعلق ساته ډېرې بروج دې سره پار راغلې دلته یی جی برون تریشې لګي زموږ کور خو اته او نن سار د غاډې ساکړو دا خو نه لګو کړ چې ساري غاډې درا وشه دا پدنه یو هو اواره وځي ها اواره جی جی دره دوه اختر ته څنګه روان دي اختر خو خوشاله خو خو سم دي جی مسافری چاته کړی مسافری می کوي وسره غلې ما تقریبا بدره مګي په 7 تاریخ راغلی رقم زینا ملیشیا نه کولالمپور دا پروګرام موږ د مسافر په پرمایش باندې کو جی هغه وی دنه یو مزاحیه ته پوسټ کو جواب راکې کنه ول نه ضرور راکې جی دره دوه چې هغه کم شه دي چې جوړ د لرګی نه دي او خوشوازی نه یرهی دا خو ما نه وتا نه اندازې سره کنده ما ورو جنگ نه ما سره به دې ممکن نه جنگي کې ما د اوس په دې تا ورو جن نه دا خو ورو جن ما چې کنه دا خو اختر ما چې کرتے او هم پېمو نو بس دې ګر مې را نماز غل خراب کړی دي دا وایي چې ته خوره خپل کوم څنګه دې وو ته وګوره دې خپل بلم کې تر دې درو دې ګر مې دا ته وځه کم شه دې چې مونږ غوړو خوراک ته پاره خو خوري نه دغه تاسو زبرد چې دا زما ترور دی عمران که تاسو ته پدې اچھا تا ته ته په کوم تا نه نه ستاندا نه جی مسافر دې ګورې څه پیغام ورکې ول نه ضرور ورکاو مسافر ته زما دا دې پیغام دی په تاسو مسافرۍ کوي نو تاسو یو کس په تکلیف کې خود دې زم ټول فیملی پر راحت دا زما مسافر وروټه سرمایه ده زمونږ ته یو غسل ته غړي کې تقریبا دلته ټول فیملی پر راحت ډیره مهرباني ډیره شکریا کتون کو تم سره یو ماشوم ولړ دې د سرم خبرې ترې کوچې دې سوې السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو ډیره مهرباني شکریا چې تاسو ماره داسې یو دغه را کوچې مونږ په دې کې خبرې وکړو السلام علیکم ګرانو کتونکو میلمنو دلته مونږ چکر لراغلی یو او ډیر خلک هم راغلي زمونږ د پاکستان ملکوم ډیر خپل دي او پاکستان کې ډیر خپل ځای نه دي نو تاسو سره راغلی جی
مو انٹرٹینمنٹ ته پر راغلی چې تا کسان چې دی له خواندي او خوشاله شي نو دې پر مو د پروګرام کو تاسو خوخي کی کنه او جی ډیره مننه تاسو شکریا چې تاسو ما له دغه را کو نو او جی دی نیولې دی کنه نه جی زلا ما شو مې کوم یو هم نه نیولې دوا مې نیولې جی دوا او کته خو دې ډیر غټ کار کړی دی او جی خبره کرا لې دې مشران په شان کوي او جی ها دا کوم لاسر تعلق ساتي ته نو هغه جی نو هغه سره او جی تعلیم کې او جی سوم کې ووم کې ووم کې اختر دسنګ روان دي ډېر خولې مزه سره چې خلک پکې چکر لزی او چوټ عمران خانوم دل تر اغل له او اغل له چوټ عمران خان ته هغه سره اغل کو نه جی دلته زمون نور سٹاپ ته چې مونږ هغه سره اغل یو چکر د فارا او زه زمون د سٹاپ مارګریزي جی مونږ زو شکریا اغران غتون کوم د سره زم د پروګرام مخه اختتام تر ته امید لرو چې پروګرام تاسو ډیر زیات خوښ شي ویډیو مخه ته لایک کړئ او شیر کړئ د نورو غتون کو سره او غتون کو په دې کوم غا یو دوه ته پوسونو په او ته پوسونو زموږ دا چې کم شه چې جوړ تل لري ګینه دې او سوځینه دا چې دا دا ایره دا غتون کو یو په ته پوسونو کا دا کو چې کم شه چې موږ راوړو خوراک ته پاره او خوروینه نو ته دې جواب چې دې هغه دې پلیټ پلیټ کې موږ ساده واچو ته خوراک ته پاره راوړو خوروینه ټو چینل پښتو میډیا ټی وی لازمی سبسکرایب کړئ کتون کوم څومره مسافر نه چي د پښتو میار ټي وي کتون کې چې دغه تمغه سپیشل د اختر مبارکي او الله دې تاسو خات او آباد ساتي نو د دې سره تاسو نو غوړوي چې ازه د پښتو میار ټي وي د شچنا یونس پښتو میار حادثه آباد سه بریالي وسه للی الله پامان